ما شاء الله ريحتي عزور لري جن می پسورور دی نن ریختیام کار کړه د بوریګانی وڑی دی کومه کې کړه دی بیچاره د سی تکړه دی روجی نیسی الحمدلله نن انځه دی نن پینځه دا پینځه انا تور دی وی خمور دی السلام علیکم و رحمت الله و برکاتو پینځه مرو جماعتي ټول مسلمانانو ته بیا مبارک جن میں پسور دیوے خمور دیوے زڑا زمار دٹول جہان تور دیوے خمور دیوے خبری ہو کنن نن خبری ہو کنن سے خبر آدھا دلتا نن نن الحمدللہ حجی والا کن رو مورگانو تا توضیح دا دیسی نا دیسی نا دا بس ای وی دغه دا اتاخه مې سره او دغه دا او بارې مور دا دی او توي سه دې بابا نشه ټول دا ماما ټول بابا نشته ټول خورګانی راځي کومک کوي او ماشاءالله سي ترجمانوم لري کنه مفت ترجمان اور دی وی زړه زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی نن ریختیام کار کړه یا بوریګانی وڑی دی کومه کې کړه دی بیچاره د سی تکړه دی روجی نیسی الحمدلله نن انځه دی نن پینځه دا پینځه پینځه روجی او بس بس دا بل سبا به دا دی له خیره سره بس بس دا بل سبا دا ست تکړه دی ماشاءالله زړه زما د ټول جهان تور دی نظر چې بوری وېس نه زورو نن زور نه تیریګه دا زورو نا دا زوره باز تی ته باز دا دا دیګو یم دیګو ها زورا سره وه کته لازم ما چپکو څوک به وړي بیا ته به وړي کزه مزه ده لازم ده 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 ته باز ده ته سای شرا ده به په ما باندې دا زور وهینو ته وکړ په خوده سکون کې وی یاره نه خرونه ډکته ها خود مینی نم ډکته ګوره وی ورور دی پلاور دی ورور دی زړه زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی زړه د خپل بازو خې یو کردا کمی زسه کش کاږي زه زه ما دی نه دی نه ما ته پدې وایې سای شزه ماشاءالله ریختیا زغر لري زه زړه الله یې دا سلاسي را ته کو دا خو ډیر تکړه دی اوس مو ګټل زبه وړم زړه زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی زبه د قدم خور رنجا کلم زبه د نو بوز بوکس نه نه بوکس بوکس میز نه دی بوکس میز نه دی نه خیلی خراب په دې شي نه نو پوهیږم هغه د عالم نه پښتنه وکړه جهان تور دی وی خمور دی وی زړه زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی یو چې تنا تاور تاو شو لاس په مونږه چی ور دی وی خمور دی وی زړه زما بس بس رازانو بس جن می پسور دی وی خمور دی وی زړه زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی زړه زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی زبه د قدم خور رنجا کلم زبه د قدم خور رنجا کلم ما سرا پشر دی وی پشور دی وی
زلغ زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی زلغ زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی جون می پسورور دی وی خمور دی وی زلغ زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی زلغ زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی خدا الحمدلله سما الحمدلله سلو کندو مورګانو ته خپل مواد تسلیم شو عطا فاونډیشن سره سلور زرا 1015 کندی راجستر دی په مختلفو ولسوالیو کې نن ورځ توزیع او هر یو ته مواد تسلیم شو د یو پیکج قیمت 15,833 افغانۍ دی چې دې کې وو ایټم مواد دی الله دې قبول کړي د دې زکات او د دې کومک دا و د نن ورځ خبرونه د کندو مورګانو سره د روجي سودا تربلی خبرونه تاسو په درانه خدمت کې حاضرې کوم خو وخت سلام علیکم زلغ زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی زلغ زما د ټول جهان تور دی وی خمور دی وی